د شونډو پر موسکا کې پسرلی رنګونه لکه ګل چې په باران کې بیا تازه ولوی شو. ما غوښتل چې څه وایم خو خبرې رانه ورکې، زړه مې خپله ژبه جوړه کړه، هر راز مې درته ووایه. ستا نظر چې راته راغی ما له ځانه هېر کړم، د دنیا له شور نه لرې مې یو ښکلي خوب پیدا شو. یو لنډه کتنه وه خو کلونه یې اثر دي، لا مې زړه کې هغه شیبه د خوب یاد په شان ژوندي دي. نه مې ستا د لاس پوښتنه مې لویې وعدې وکړې، یوازې ستا یې موسکا زما د زړه لپاره بس وه. ځینې خلک په ژوندون کې د دا غوندې رانځي، نه یې هېرو له ځانه وي، نه یې له زړه ایستل کېږي. ستا د سترګو په خاموشه ژبه ډېر څه لیکل شوی، ما د هرې خاموشه تر شایانو احساس ولید. ما ویل ښایي د شیبه د سفر په شان تېره شي، خو قسمت راته په زړه کې د دې شیبې نوم ولیکه. ستا له تلو وروسته به راته تشې تش ښکاره، هر قدم کې مې ستا د راته انتظار ولي. ما د ښار په هره لاره ستا نښه ټوله، خو یوازې مې د باد په لاس کې ستا یاد ولي. که دا مینه نه وه نو بیا څه نوم ورته ورکم، چې یو نظر دې د زړه ټولې دنیا ته بدلون ورکړ. ستا په نوم مې د خیالونو یو دنیا جوړه کړه، هره شپه مې پکې ستا لپاره یو څراغ بل کړه. د زړه په کور کې مې ستا یاد کړکۍ پرانیستې، هر سهار ترې د امیدونو تازه نسیم رانځي. ته خبر نه یې خو ستا یو لنډه کتنه زما د ژوند خاموش کتاب تر ټولو ښکلی باب شو. ما د خلکو په خبرو کې د مینې ډېرې کیسې اورېدلې وې، خو په تا کې مې حقیقت په سترګو ولید. ستا د سترګو تورې شپې مې د سپوږمۍ په شان روښانه، ستا د مخ په یو موسکا کې مې زر سهارونه ولید. زړه مې نه غواړي چې دا احساس په خپل لاس مړ شي، غواړم تل مې د یادونو په باغ کې ستا ګل پاتې شي. که بیا کله په اتفاق کې ستا له سترګو سره مخ شوم، نو دا ځل به د خاموشۍ پر ځای سلام درته وایم. خو که قسمت دې بیا هم ستا له دیده نه محروم کړ، زړه ته وایم هغه یو کتنه دې په یاد دې ساته. نه هره مینه د اوږدو خبرو په وسیله پیدا کېږي، نه هره کیسه د کلونو په اوږدوالي مشهوره ده. ځینې وخت یو شیبه د تر عمره اوږدوي، یو کتنه د انسان په زړه کې تر ایام ته پاتې شي. ستا د راږه په امید مې د ماښام څراغ بل کړ، د سهار تر سپینې وړانګې وي لارې انتظار کړه. ما ته ستا د نوم له ویلو سره سکون رانځي، لکه سپي مسافر چې د سیوري لاندې آرام مومي. زما زړه چې به ډېرې مودې ماتو سترې پروتو، ستا د یو خوږې موسکا په لاس بیا جوړه شو. یو لنډه کتنه وه خو لویه کیسه یې جوړه کړ، یو شیبه وه خو سمتلې د عمر رنګ ورکړ. اوس که څوک مې د دې راز پوښتنه وکړي، زه به وایم د سترګو خبرې وې، زړه پرې پوه شو. نه مې غوښتل چې د مینې په دام کې داسې تېر شه، خو د قسمت تی مشال کې مې ځان درته وسپاره. ستا تصویر وې د خیال پر سپینه باړه تل پاتې دي، هر ځل چې یې وګورم زړه مې بیا په موسکا شي. یو لنډه کتنه، یو موسکا، یو خاموشه شیبه، هم د ګاري واړه زما د ژوند د غزلونو عنوان شول. که د مینې پر کتاب کې زما برخه لږه هم وي، ستا د یادو پاړه بس ملک پاره ټوله دنیا وي. زه به نورې اوږدې لارې ډېرې خبرې نه غواړم، یوازې بیا یو شیبه یو لنډه کتنه غواړم، چې ستا سترګه یو موسکا یو خاموشه شیبه، هم د ګاري واړه زما د ژوند د غزلونو